حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې زما دوست اوسانی خلیلی بسلاسن، زما دوست ما ته د درې خبرو وصیت کړی دی چې تر مرګ به دا نه پرېږدي. دلته د حضرت ابو هريره رضی اللہ عنہ اشاره جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تدا، او بیا په دې حدیث کې په دې روایت کې دو الفاظ استعمالی، یو دا چې اوسانی ماته وصیت کړی دی، او دویم دا الفاظ استعمالی چې تر مرګ به دا کارونه کې. نو معلومه دا شوا چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام خپل شاګرد خاص تا دا وصیت، او بیا په دې تاکید سره چې مرګ پورې په دې باندې کار بنشه، نو دا ډېر اهم وصیت او اهم نصیحت دی. هغه نصیحت سو چې حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې ماته نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل، یو خبر دا چې هر میاش دری روزی نیسا نفلی. دویم وصیت راته دا کړو چې د چاشت مونږ کوا د ساخت د وخت دوا سلو رکاتا، او دریم چې ویتر کوا نو بیا ودکیگا. دا درې وصیتونه نصیحتونه حضرت ابو هريره رضی الله عنه وی چې ماته نبی علیه الصلاۃ والسلام کړی دي. زمونږ موضوع چون کې دا درې روزی دي، نو په دې حواله سره یو بل روایت او یو بیا لک شانتی وضاحت او تفصیل پرې کوم. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی چی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، او جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، لا یفتر ایام البیز، روجب نپر غستلا د ایام بیز، فی حضر ولا سفر، که پا حضر کی باو یعنی پا قیام باو او که پا سفر کی باو خدا دری روجی بے نپر غستلے. اس په دې حواله سره لک شانتی وضاحت چې دا یو مبارک مسنون عمل لې چې موږ او تاسو په دې ځانم پوه کو، او بیا د دغه وضاحت پر وړاندې کې خپل او په اهل او عیال باندې د دې کوشش وکړو. اوله خبره دا چې ایام 20 ته وای، ایام ویلې کیږي ورځو ته، 20 ویلې کیږي سپینو ته. نو د اسلامي میاش دا 13 14 15 تاریخونه دیتا ایام 20 ویلې کیږي، یعنی دا هغه ورځې وی چې په دې کې سپوږمۍ پورشي، رڼای پورشي، نو تیار نسبتا د شپې کم شي او رڼا زیات شي، نو دې ورځو ته ایام 20 ویلې کیږي. اوس سنت دا دی چې په دې ورځو کې روزي نیول چې کم دی، دا یو مسنون عمل دی. د قران کریم د آیت چې من جاء بالحسن فله عشر امثالها، چا چې یونی کی وکړلا نو د هغه پدی بدل کی بہت الله رب العزت لس گنا ثواب زیات ورکي. نو علما کرام فرمایي چې دا د دې روجو بارک د آیت بالخصوص نازل شو چې چا دری روجی ونیولی گویا کی د دې شروع پورس د قیامت دز صائمین په صف کې پاسم، نو داغه د پاره دا مسنون مبارک عمل دی چې په میاش کې د درې روزي اونی سي، نو دا درې روزي داسې دی لکه گویا کې د 30 ورځې چې کم دی روزي اونی ولې. بیا دا روزي په 14م 14م 15م تاریخ د اسلامي میاش باندې نیول مستحب او مسنون دی. خو دې باره کې تفصیل دارې ک یو سړی دا دی تاریخو با دی تاریخونو کې سعوزر په وجه دا اون نه نیولې شي، یا مسلسل درې ورځې نشي نیولې، نو په پوره میاش کې کدا هر ورځ درې ورځې روزي شي چې کم ورځ د تسهولتي، بیا به هم چې کم دی هغه سنت د درې روزو چې کم دی ادا شي، نو دا سهولت په دې کې شته. ها دا 13 14 15 تاریخ باندې کونی سي، نو بیا به په دې کې د تاریخ هغه سنت هم ادا شي، او بالخصوص بیا په داسې شپو کې ورځو کې چې کم د یخنې شپې ورځې وي. مونږ تیر ځل درس حدیث کې دا ویلو چې الشتاء او ربیع المؤمن، دا یخنې موسم د مؤمن بهار دی، په دې کې مؤمن تازه کیږي، ځکه چې
د دې ورځ لنډي نو روزه پکې آسان ای او شپې وګدې نو د شپې قیام پکې چې کم دې آسانی نو کم اس کم ک جون جولای اگست کې سړی نشي کولې نو نور کو د دې نومبر دسمبر جنوري فروری په دې میاش کې د دې سنت د ادا کولو کوشش وکي. بیا علماء کرامو په دې لګ وزید وضاحت کړي دي چې دا نبی علیه السلام چې دا روزی نیولې نو د دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو عمل هم د خیر او حکمت او د فائدو نه خالی نه دی، خو په دې کې بیا ډیر لوی حکمت او فائدې دي. طبي نقطه نظر سره 48 غنټې څوک یادې څوک 72 غنټې یادې چیرې یو انساني وجود لچ کم دی دمه پکار دا، نو دا درې روزي په میاش کې چې سړیونی سينو تقریبا دومره دورانیه جوړیږي چې پاږی کې د انساني وجود د نظام انهزام اغوا دمه پدی کې راشي. روحاني اعتبار سره حدیث کې راځي چې د دې انسان معنی پدی میاش کې د ماحول د ګناهونو گرد ولګيږي او دا د روح چې کم دی گرد آلود شي، نو حدیث کې راځي د دې رجوع په برکت یذهبنا وحر الصدر د زړه هغه خیره چې کم دی د دې رجوع په برکت سره الله پاک هغه ختمي. دغه شانتي علماء کرامو د دې په فوایدو کې دا لیکلي دي چې په کم کور کې اختلافي اختلافاتي نو کدا هغه کور والا خلق د دې درې روزو اهتمام شروع کړي نو د ټولو خلکو زړه به وینځلې شي، د ټولو خلکو زړه خیری به صفا شي، نو د کور اختلافات به په ختم شي. بیا ساينسدانانو په دې باندې ریسرچ کړي دي، د کالیفورنیا یونیورسيټي یو ریسرچ په دې شوه دی چې د اسلامي تاریخونو د 13 14 15 ورځو کې کله چې دا سپوږمۍ پوره شي نو د دې سپوږمۍ د رڼا په وجه باندې په کائنات کې په ځمکه باندې یو خاص حرکت پیدا شي، او هغه د زمیدار خلکو ته د دې معلومات شته چې د میوو د خوند د فصلونو د اصل غذایت د دې سپوږمۍ په وجه باندې د دې رڼا په وجه د تکمیل ترسي. نو چې کله 13 14 15 تاریخونه شي نو د کائنات په تمام اشیاو کې خصوصا په سمندر کې په هواګانو کې یو حرکت پیدا شي، ان تر دې چې انساني وجود چې کم دی اغه غوري د اوبو باندې مشتمل دی، څنګه چې د زمکه ډیره حصہ په اوبو مشتمل ده نو دغه شانتي د انسان وجود هم ډیره حصہ چې دا اغه په اوبو مشتمل ده، نو 13 14 15 تاریخونو کې د انساني وجود د کالیفورنیا یونیورسيټي تحقیق خبره کوم پدې کې حرکت او تیزی په نسبت د نورو زړی راشي. نو هغه دا ریسرچ کړی دی چې پدې ایامو کې جنگ جګړې غوسه اختلافات دا ډیر کیږي، ولې دا چې انسان پدې ورځو کې چې کم دی د کائنات د حرکت په وجه په ډیر حرکت کې، نو په لګه خبره باندې چې کم دی دا جنگ جدل کې، نو نبی اسات والسلام د دې هغه دغه کمولو د پارا روزي حکم کو چې تاسو روزيونی سي نو د انساني غ ذهني توازن جسماني توازن روحاني توازن دا برقرار پاتې شي. نو الغرض ايام 20 درې روزي نیول په میاش کې دا یو سنت عمل دی، مونږ له دا پکار دي چې په میاش کې مونږ د اسلامي تاریخونو پابندي ساتو، او کچرته درې روزي په یو ځای نه نو په مختلفو تاریخونو کې د دې احتمال وشي ان شاء الله د دې په برکت سره الله رب العزت چې څومره خیرونه برکتونه د درې روزو کې غوستري هغه ټول مونږ ته حاصلې دي شي. بل یو حدیث کې دا راغلي دا الفاظ دي چې الصوم جنة روزا ڈھال دے بچاو دے، اوس د نبی صلی الله علیه وسلم د دې الفاظو مطلب ډیر وسیع مفهوم دی، روزا ڈھال دے د بیمارو ڈھال دے، یو سړی له صحت کولیسټرول او په وجود کې څومره سیزونه چې دی د بیلنس خراب شي دا بینستر اوستل غواړي بهترین دا د لپاره د میاشتې علاج شو. اصوم جننا د مختلف مصايب او مشکلاتو د لپاره چې کم دی دا علاج دی. دغه شانتي یو سړی روزيونی ولا دری ورځي روزلا او دا دعا کوي، نو حدیث کې راځي لا يرد دعوه الصائم حتى يفطر، د روزدار دعا تر هغه پوری نرد کیږي چې تر سود روزنه یې ماته کړي، نو دعا دعاګانی قبليږي.
دغشان اسوم جننا سوم او روجه ڈھال لے دا اللہ دا غضب او دا قہر نہ سڑے بھی بچکی گی او سڑے روجہ کرے حالت سوم کرے دا اللہ دا قہر او غضب نہ بچی دا مبارک سنت تے پکار چ منگم دی اہتمام کو او کور کے پہلو عیال بانے ہم دی اہتمام کو واخر دوانا الحمدللہ رب العالمین اللہ هو اللہ اللہ هو اللہ اللہ هو اللہ اللہ